پرختیا سره امریکا د طالبانو لمشر ملام محمد عمر سره اډی کني ولده ویل کیږي چې امریکا طالبانو ته تا وړاندیز کړی چې ګواکې یو شمېر میدیز ولایتونه به دوی ته وسپاري خو د ایسای کوفانی مشر جنګال حمید کول بیا ویل دی چې د امریکا دغه وړاندیز طالبانو ته تا د منلو وړ نه دی او له بل خلونه ولکې کی حکومت پلان لري چې یو شمېر طالبانو ته تا په کابینه کې ځای ورکړي زه شاپور بختيار موتاز د توضيخي خبري خپرونې ل دوی کې هست په سن خبرونه کې را سره ملمن دي د پوزي او سياسي چارو کارپور جنرال امر الله امان د سياسي چارو کارپور شیر خوسته د کابل په انټو استاد نسيم ګل تو تاخيل او د پوزي چارو کارپور علي شاه وجدان پولیسو مشه باسه بخیر اغله وجدان سبب بلکې تاسر اعظم دا وړاندې چې ګواکې امريکاتي طالبانو ته تا کوي د امريکاتو طالبانو مشر سره اړیکې نه ولې ده او کوم وړاندې چې طالبان ته شوې ده فکر کوئ چې دا به د افغانستان د حکومت وړاندې او غختنه هم مدا شي وي بسم الله الرحمن الرحیم زه په دې فکر يم چې په سلی لاسوکالو د امریکا لوخا بل اخره د سولې خبرتیا د مذاکرې په خاطر د خپل دوی د دوښمن دو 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 قوتو سره همدارنګه د په معنا د شکست امریکا دی او دا چې دوی خپل لغه شم پلان په سلی ډیرمو د ابشاک په سلی لاسوکالو چبیا هم غواړي چې دوی په افغانستان کې یو تجزیه مانسترولي دغه دغه شومه مفکوره به دوی خپل ګورته وسی په دې شومه مفکوره کې فکر کوي چې طالبان به یو سرشترکی کې دغه ودانځومني زه زو فکر کوم چې طالب نه حتی حجابغان د حقчат نور کې چې داس پشنه دوی ته وشي ما خو پرې ګټ چې دوی به دغه پشنه طلبه کوي یا به دیته مده شي وست طالبان په دې پويسي وی دي چې امریکا شکاس خلळे دی په نظامی لهاس په اقتصادي لهاس مخ په بشري لهاس د خپل خلکو حتی د دوی هغه فکت نښتو د دې ته آمدنه دی چې نور په افغانستان کې دوی بي ځای خپل خلک ملکی نو ورولی چی دغه پچ پیشنهاد ندی امریکا فکر کوي چې واقعا د اساس په باور امریکا دومره ضعیفه شوی وی چې وس له ضعف ته په طالبانو ته خبر وړاندیز وکړي او ورکن کچېره ځای فن نوې دولنه دز بده په بن جلسه کې او وسته کې چې په امریکا ډېر زین نور تلاسه چې لیبیا او یوشمیر نور پیوادونه ته تا... مختصوین لو چې په لیبیا کې خپل هغه جمهوریت خو هان هغه سرکشه چې وسی ریاست جمهوریت دنو نه کندیت کړي اوباما تر سخت فشار او انتقاد لاندې دی چې دوی ولوی په لیبیا کې مداخله کړي په خپل سربیدون دي اجازه دی کانګرس یا د فرلمان له اوس مشخصا د تراز او خغله وجدان کې چې د طالبان غوړي خبر یو کول د افغانستان حکومت سره نه کوي چې امریکایان او سرهډی کې نولکی یا او سره تماس نه نولکی د خل ډیر خه سوال د په دې خاطرې لکوي چې ډیر وخت د سوال طرح کیږي چې افغانستان حکومت واقع اختیار نه لري د تصمیم نیولو د فیصله کولو بنان طالبان په دې خپې چکه دولت افغانستان ی موږ سره کوم پېسلیتہ هم آماده شي او مافقیت سره ورسيږي د به دي خلیجی کواتو نه چې دلته عملو حضور لري دغه غلوخه به رات شي هم ولسمشر کرزي پس غټه وريدي شورا ورته جوړه کړی ده واک لرلې څمانه لري نه یوازې شورا ده خودي محترم ولسمشر تاسو او تلاش دی د خپل افغانستان د نجات په خاطر اکرته لواکه فکر کوي چې څوک ته په تلاش وکول شي دو سولې په خاطر نو دوا ګالما پرمخ یو ګام پر شا له هم یو پرمختګ دی د ولسمشر سیاست په لوشره توګه هم دسه دی مختصيینو چې سخت انتقاد کوي بي ولی بیولوژي وزیر دفاعي سینا مدالو چې سپي چې د هم د پالیسې د له سیاست لار ده دوی وایي چې په دې سیاست نیو یو یو قدم مخته لاړ شي په خپل هدف تر لاسه کې دولس مشر کارزي هدف څه دی دولس مشر کارزي هدف دغه دی چې افغانستان یو مستقیل ووس مستقیل نه او آزاد افغانستان یو مستقیل نه او بدون د حضور د خلیجانو څخه وي مختصي ویني چې په یو مملکت کې د بل بیگانه مملکت و وزیران راځي سفیران په خپل سر د ولایتو سره کانټاټ کې ولایت ته سفر کوي د خلاب د ټولو ډیپلوماټیکو نورموالو څخه د وزیرانو په خپل سر باندې راځي کله چې یو لکهشل زراعت او کماسکردل ته پراتیوي نو بیا د یو وزیر راټک یا تک سموناله او همداخه یلته چموږ وایو چې افغانستان باید مستحکم شي افغانستان خپل خود مختار شي او افغانستان باید آزاد شي و څه آزاد نه د افغانستان وڅکا آزاد او مختصوی نو چې د د وڅلوي کې ودونه دلته چې شپخه تل مسروب دي نفر وزن نه نفر باندې نه کوي په خپل سر تصميم کوي حکومت پونوم دي زه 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 دغه دغه سوال ته د افغانستان خلک ځواب ورکوي تاسو د افغانستان یو غړي په توګه زه زه فکر کوم چې دا حکومت یې مو به اختیار ده به صلاحیت ده, ده. ده تاسو د اساسې قانون باندې مو د اساسې قانون ټول کار کوي نه هکله چې یو هيو د اساسې قانون ولري په فکر کوي چې هغه واته مونږ ویل شو چې شغال دي نا یوځي د قانون د لرلو د قافین له دا د قانون تطبیق ډیر ارزښ لري تطبیق هم خرجانو پورې اړه لري چې خپل حکومت پورې اړه لري د مختصيبینو چې اولي به افغانستان دولت د افغانستان ټول وغړي د دي مکلفیت او رسالت لري د قانون اساسي تطبیق وي لې متاسفه نه چې دی بیگانه او د خرجانو لوخو د دي قانون, قانون د کوم اوماده مخ خارجیان نیول د چتطبيق نشي اول زر ډيرهخه غړ مج په پوزي له خبرو وکم زموږ کوای مسله باید د مکلفیت د دوري په اساس باید اماده شي یو ملي قانون تراسي نه د خو دوی خبري دي دومره شلې چېمدید د ننوز د هیڅ وخت نه دی اماده ول دوی نو وایي چې دغه قانون اساسي تدبېقي ټوک ټوک نه نوال. خارجیان نو وایي مکتشفونه د افغان حکومت کله اقدام وکړ چې خارجيان ویل مونږ دانه مونږ در سره افغانستان حکومت کوم څوک اقدام وکي ول پ حکومت کې څوک نشته څوک اقدام وکي ول څه هغه اقدام چې کله اختیار ورکول شي چې زه تاسو ته نورش غلګر وایم دا وړاندیز نشي کولای چې مکلفیت دا ور د عمل شي ول سمشر دا اختیار چې ورکړي د ډیر پر ځای اختیار ورکړي هغه څه ته غلګر دی چې دا د ونان وجني ولې دا اوراد من کلافهات به دلته ماسترای شي زه الهمنیب چې ولسم چې ډېر مهم لختې تا او جوګ ټاس ولرته غرهانان وجنی هغه ځخه الگردي طالبان هم بشغلګردي طالبان خو زهي طالبانو پاک ډېر څنه وایم په دې خطر چې طالبان عملا دلته نمندې حضور نه لګي شي د خپل اغنا موزینه دفاع وکي زه دوم روایم چې هر څوک کار برنامه ولرته حضور نه لري تاسو هغه يغدب... د څه خبرې کوي یو افغان د ساده خپل خبره هغه خليجان دی د طالبان خليجان نه دی تاسو شاته راځو چې افغانان وژني هغه غلګردي نه طالبان غلګردي احمد کول څنګه بیا د دوی نه دفاع کوي چې دغه وړاندې چې کړي طالبان توپ دمنلونه دي احمد ګل څه پیګه خبره طالبان ته دمنلونه ورده کنه دي عمي دغه یو استخباراتي او کشفي اورګانو پراس کې فکر کوم موقيف لري دغه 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 په خپل کشفي اطلاعو په اساس د خبره کړی وی نه پندمندګي د طالبان تیرمن کوم اب خاغه له خوسته استاد سره زو تفکر کوي چې طالبان ولې د افغان حکومت سره خبرو ته حاضر نه دي چې امریکا سره ګوکه کړي کني ولکي واغوي سره خبري کوي دوه خدای په نومه او ورخه بایډو هم چې طالبان پایل اول د افغانستان حکومت سر وګي کدی واقعا هم سوله قوريزه فکر کوم کله طالبان هم ځان او افغان بولي د دې خاري بولي دلته نظام شته دلته حکومت شته دلته قانوني اساس شته دلته د دلت سول اعلی شورا شته ا فکر کم کدی روغ جوغه جوړه غړي اول په فکر کم خپې وی چې د افغانستان خلکو سره واګي د دولت سره واګي د سولې علي شورا سره د دې چې وجدان څه اشاره وکړي چې پدی حکومت باندې او اعتماد او باور نه لري مخپل اوس په دې کې هم شکیو چې طالبان کوم طالبان دي؟ کوم طالبان دي؟ چا یې طرفه حمایت کوي؟ آی دوی افغانان دي او کند دي؟ زه په دې باندې هم شکی یم چې طالبان څوک دي؟ طالبان کوم حکومت تاسو فکر کمپیوټر می زوګه د خبره وکړي چې طالب خو یو طالب نه شي یو طالب سر موږ جان کوو یو طالب چې د ملا عمر د قیادت لاندې بمباره کوي یا ځان نووښ دي او انتحاري کوي تاسو معلومه نه ده او دالتخندور سسالندور خلک هم دچ پیغه کې مثال نور سختريزه خلک دي او مثال بعضي هغه طالبان د پاکستان دی طرفه همایه کیده هاي ساي طرفه همایه کیي بعضي خلک دي چې د وظیفانه لري کاري بي زمينه دي د بار نه مسايب مسايده شي وي دي بعضي خلک دي چې واقعا هم سال د ناتو د دروازې ور ماته کړي دي خپه شوی دي په دې باندې د ها هم دي او د مثال د اولاد لپاره مثال د تعمير بديل د مايشه لپاره هغه طالبان چې اونځان حکومت رازي په نام د طالب شي رازي دوی د دو پر مثال د د زمينه د د کارو زمينه د هغه نه د میسره شي نو مو د پر مشكله دا چې موږ اصلا طالب هم تشخيص کوو کوم رنده طالبان سره موږ په جګړه کیو یا کوم طالبان وړي شي د افغانستان حکومت سره یو ځای شي او دا چې مثال ز په د باندې شکی هم چې فکر نه کوم دا خبره په خامخا پر اسانو کې نشر شي په خارجي کې چې به یو ملامر د د په مسره ټيليفونیا د ټکنیول یا سرغګیدره د ز په د باندې باور نه درامه ا او د کوم منه حمو مثال خاص تایید شوی نه چې وایي دا بل یو ځای غربي رسنیو یوه امریکایی رسنیو د غرب کوټ خبره کوي نو په غبالې ځایونه شمول محکمې لري چې گوا کوي په قطر او په جرمنی کې د طالبانو له استاذ رم د ملا محمد عمر له استاذ سره خبري شوی خو هغه ښکاره کیدلی شوی چې دغه د استاذ سره خبري شوې دي ښکاره چې هغه استاذ هم په دې خبرو د تاس په میزباني شوی شو ما دې سره په متاسفانه وروسته تایید کړی نه چې خبري شي خو دا چې مثال طالبان ولې پو په خارج د افغانستان کې غوړی خامخه د یو سلسله مشكلات شته مثال دی په باور د حکومت پر باور نه لري یا مثال دی ویږي چې بعضې خلک په دغه دولت کې د خلک شته چې اصلا هم نه غوړي شروع غوړه وشي بعضي جهادي شخصیتونه دی په دې کې چې اصلا دوی دو تزاد وسره لري تاسو ګورئ چې مثال دی طالبان په مخکښمره خلکمره شوال دې راباني صاحب په وخت کې یو د نور خلکو باندې غلو دین په وخت کې د داخلي جګړې خو خوسته کې چې طالبان په خپل واکې واکان فکر نه کوچی دا کوم سوال ته چې تاسو اشاره وکړ چې ګواکې دا ستونزې د غوي پرمخ نشي کولای ته خبري وکړي بیا دا خپل دوی خو به ودانس کړي او چې مونږ خبري غواړو په دغه ځکه غواړو په دغه شرایطو غواړو اوس خو غوي ټیم په دریس باندې ولاړ دي چې د زین کسانو په انچ په وسني شرایطو کې امکان نه لري هغه ترڅو چې بهرني ځواکونه ونه وځي له افغانستان ومن خبرو ته نه حاضرېږي زین کسان په دې باور دي چې په وسني شرایطو کې دا امکان نه لري چې د فتنې ټول بهرنيان افغانستان اوږي صحیح خبره خو ما آسان مشکل پدې کوي کسه خبر رسوله ترشی افغان حکومت ورتوي ته په صلاح کېږي ته په قانون منې او طالبان ترې څه فکر کوي په دا نه خلاص کولو کې دوی ترې خپل دري ژوند دوی نه هم وختي و نه صلاح کېده م نه قانون اساسي منم مه، او نه تورسو شي خاريجان د افغانستانه ونه وزي واقعا هردا مشته مشکل کار دي اصلا د دې پمسک وطن دي خي زياده خپداوي چې زو هر وخت خپداوي چې چیر واقعا هم طالبان غوړي او د افغان حکومت هم غوړي چې تغورغه جوړه وشي دې پمسک وطن زياده شرک شي د وطن کبه نه خپداوي چې د سولې شورا چې افتتاشوي ده په افغانستان کې ګوره مو هر وخت څو مشکلات ورو شورګان جوړيږي ولې حمايکې کی سپورټ کیږي نه دغه شورا جوړ شي زنه ان شته به شخصیتونو کې ولې داسه خلق پکشته چې واقعا سول هم غوړي او د دنیا سپورتونه شې د خپل سپورتونه خپو وی چې د دی دې لپاره منکو فوستې شې تو تاخير څه څه فکر کوی دی چې اې طالبان په ټول ډول باندې وشل شي وي چې ګوا کې زني د پاکستان له طریق غوړي خبرې وکړي زني سولې علي شورا سره تماس نیول دي او زني هم امریکای سره په تماس کړي او که اصلا خبره بلځ کې ده بسم الله الرحمن الرحیم دغه د تاسې توګه زموږ لري هم ټویډ نو د زموږ د ملت سره له لګم او دغه وروسته زموږ چې فکر کوم د امریکایي خبرې له طالبانو سره مستقیم یا غیر مستقیم د هیات په دننه کې او یا له هیات نه بهر چې څه دغه خبر حقیقت ولري دا د امریکایي په پالیسي کې د جنگ په پالیسي کې یو ستر تغیر دې دې خبره معنا ده دا چې تر اوسه پورې امریکا صرف یو لاره نه ولاوه هغه جنگ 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 یو واځي د ډېر کلاسیکه او قديمي لارو چې د جنگ د لارې ټول مشکل حل شي استاد دا مانی چې گوکه امریکا شکست خوړلې ده ځکه مخکړه ده شکست لپاره خو لا وخت سه امریکا د چې به اوه به تر بهتري بدای چې امریکا پرمختګ نه د کوي حغه چې امریکا خپل خلکو ته او د نړۍ خلکو ته ژوندور کړي وا او هغه چې شعبان دولت خپل خلک ژوندور کړي وا د سولې د راتګ لپاره د دیموکراسي د پدکولو لپاره او د مخدره موادو د منځبور لپاره په دغړو وړو ژوندو کې نړۍ کامیاب ونیسو فکر نه کوي چې امریکا به اوس کامیاب وي اوسامه بل لاندې چې د ټولو نه لوی هدف له منځه لاړ دفغا... دا وای بچی د افغانان حکومت تمو څومره اردو و پولیس جوړ کړی دي دوی بزن کامیاب غوندي بار پر ویل دي چې دوی خېل اثر ورن لري دوی ته بل اثر ورن نيږي واقعنم ده ښه امریکا ګور ډیر ستر غلطي وکړه او ستر غلطي کړي هغه دا چې امریکا وګوري وغلی... کلل چو اسامت بن الحجر په افغانستان کې او جو مولا عمر سره په معاملې کې مولا عمر ته اختر کې چې ممکن تسلیمي خپخه کنه مو په باندې باندې حمله کوي چې حمله هم وکړه و لیکل چې مولا عمر په پاکستان کې फायदा څه په بټاباد کې फायदा څه اله تا پاکستان امریکای یو واسکر به کوي کنه دې په کینې کې تفاهم به دومره وي چې طالبان او حکومت مستقیم مولا عمر نه ملتړ کوو او پاکستان حکومت چې دا به وي چې ډیپټو د سینوتی ویله پښکار چې موږ نرم لاټړ کوو له هغه طالبانو دریض دا و چې موږ ملاتړ کوو زموږ میلما دا او موږ میلما چاتانې سپار خو په هغ حالت سوال اصلي خبر را داد چې اغه شي وي او کدا شي وي یعنی پاس شوروي اتحاد هم چې په افغانستان کې ولکو 15000 پوزونه لرل هاغوی هم پاسلو سو له سونکو په خپل شکاس باندې اعتراف وکړ اعتراف دا و چې اقتصادي وشکاس او پنړی کې تجدید شو و اوس امریکا هم د امریکا بانکونو دیوالیس ول د امریکا سیاست له اسلامي نړۍ سره په تاਕਾਰ کې راغی د امریکا وو په سنه حالې کې پرمختګ نه سکه ولې او هغه دولت چې دې شاته ولاړ ده هغه ملت سره په ډغه ټواښتن کې هر ورځ ټواښن او فیصله ذاتی نو په دې لحاظ باندې سړې د قضاوت کول سي چې امریکا په مشرۍ باندې نړیواله ټولنه په باندې ځان کې کامیاب بناد مننه کوم جنرات سره به من تاسو راځم دا څو نه ده چې ګواکې پاکستان څو ډلې د طالبانو په مخکړی وچې یو ډلې رسول علي شورتې مختکړې وي یم د افغانان حکومت سره چې خپل او هغه کمیسون کې د واړې خبري وکړي او یو ډول د امریکایي له طریقې مختکړې چې امریکایانو سره خبري وکړي چې هرڅوک مختشې دوی غټې پکې خوندې وي مننه په اختیار سره په سلام په وړاندې کول او درندو مې ملنوتمه او د تاسو د تلویزیون درندو له دونکو ته خپل احترامات تقدیموم راتسن سن سنیا نه وړه تفسیر په دغه بحث باندې وکما پسته به ستاسو د سوال د ځواب په پا اړه راوځو مرحبا وګوري د پاکستاني حکومت د عمر سره د شپته کالو عمر چي د تیر کړه ده او په دې باندې د نړیواله ټولنه وه چې د خسن دو ملکون انگلستان او امریکا په دې باندې سرمایګزاري کړه ده او په دې سرمایګزاري پر دې لاندې مشخص اهداف فورته تشریسي ودی او معین سي ودی د په اړه اهداف بن کړو اوس اغه واخره غل ده چې دوی د خپل د سرمایې گزاري خپل مفادات بیت او راس په ورځ لاس تراوړي او جګي کې او دوی دوی نه غواړي لکه اونې هغه ته څوک دی د رسامر به سړی وخت او دوی مجبور دي چې اغه الوزلي وکي چاغه تا ودونه ورکلسي وي چې دوی بیت اغه پیاده کوي او هغه دته یو لاس راوړن وی او دغه لاس راوړن دوی ته په یو توفیق شکل باندې ودان دي په تاسف سره د ژيوپولېټیکي ل له هازه د جغرافيي ل له هازه منطقې ل منطقو سره ډېر فرق لري خلک مله خلکو سره ډېر فرق لري اسهان د اسهان خلکو سره فرق لري او ګوري پنځه ل سکاله شپاره سکاله مجاهدين په پاکستان کې و کله په قدرت ورسېدل یا کین اصل اولين خراب خبر اولين توهين د مجاهدين ل ترخه سيايه تو د پاکستان چې تو مداخله کوي یما په حکومت کې مداخله کوي د مپ کار کې مداخله کوي <applause> آی سای به خبره وکړم آی سای د پاکستان او جرالس د دا په داسې هلکه چې ولکېږي دغه کابینېم عمل ته د نو شریف خلونه ټاکل شي وو زدر توای مګم وایم وایم چې ګوره د حق شناسي چوغې انتظار درلوده <applause> ولی افغانان بیا بل بل کول تور لري بل فرهنګ لري بل محبت هم لري دلته دائم یادونه دا وزی راغلو دی خبره ته ولی تاسو پدري صوبانه تقسیم کړل خپل د پاکستان حکومت یو د درزولي حکومت ته یوزلي مذبی حکومت یا وزلین زمي او استخباراتي حکومت بلزله حکوم مل... ملکی حکومت چې ملکی حکومت هرڅونه قرار دادونه هرڅونه باندې او هرڅونه کنټکونه چې دوی سره امزا کی غد تحقیق باندې د چا پوجود کې تعقوب پیدا کی د اي اس اي او د نيژامي حکومت په وجود کې تعقیب پیدا کوي چې دغه دغه یو سمف یو زول د مصالح به خل د قزایونه بلکې شریک د حکومت نه ده بلکې اوزي د تعهد په اساس کې د سولې په اړتباوندۍ غوښتل چې نه فکر نکوي چې عايسا اوس داخل شو غټ کمیټه د افغانستان او پاکستان ترمنځ جوړ شو د عايسا مشر امده خاندګ خبره وکړه هغه لري تایید د سولې ته اشاره وکړه په جوز دي دینه څې خپل آی سي اې د پاکستان دلته دغه څه تبلیغات په لار باندې وایي چې او زهنهت د عام افکار مخشوشه کې او په تخریش ته وراندې کې تخریش ورکي بل هدف دې یو نسته مون تقریبا په لس کلو کې مشترکه نړیواله ټولنه جمهوری افغانستان حکومت یا حکومت یا بد حکومت ته راي ورکل ما راي ورکل غور کړل شورا لري پارلمان لري مجلس سنا لري وزارت ماليه لري بوديجه لري جمهور لري وزيران ک قبلهي نه قبلهي روړه در باندې حکيم دي وي ولاتي دغه مشکل درته پیدا سي اريزه وړي وزارت داخلي ته ولي وړي حکومت نه څه چی ته اريزه وړي بیا ور به دا چې تشغال وای بي دې اتيشانه ته وایي یوه یوه خبره جدید و چې اميشه تاسو د دي دیغه میزونه خپل منګه ګوت د انتقاد ورته نیولده چې امریکا غلطه کوي امریکا ساحو کوي امریکا یوه پروسه د نظامی مخکې اچوله دو طرحه یا دوه ستراتيجی دی اوباما چې ودان سولې <سؤال> استاد سره مولوی سره به شاید د دوه ستراتیجیګان مطلق د نظامی ستراتیجی او د وهل د تکول د مار د جوبل د بامبارت او د نیولو ولی بختي سیاسي نه درلوده بختي موزکری نه درلوده م موږ دغه ورته ویل چې دلته د 2 اربایي ډالری دغه مذاکرات او یا د خپل استراتیجی ولې اونګې استراتیژیک اهداف نه پاکستان ده او نه افغانستان استراتیجی خپل ده هغه خپل مشخص استراتیجی لري ولې راغله دلته چې موږ د निजामي استراتیجی د وسامه بن لادن چې موږ د غل <coughs> پال واخسته د د پکور باندې موروس پاره کلم چې هغه تسبیټ ک دی دله کور دغه پل صحیح راوخو ته مګه خل خپل راو ويسته بسم الله الله اکبر ابي ملسوه او تبي وش کېدل دوی د امه ذہنیت د نخره بدو په خاطر باندې دوه ورځې تبلیغ وکړ چې د چین نمنګه رازو بلوچستان کې مونږ یو پایګاد جوړو او مونږ چین سره دوستی کوو او امام احمد کرزی ته هم پیغام راو لګ چې دا نه خوښش کوو چې تاسو هم د چین سره اړیکې ټینګې او زاهجل لاړو رسیت هر کله چې دای له مفلس سي بیا ورسي خو ګوري بیا غتی په باندې غو کې چې بیا چیرته لوي وای خو پیسې نسته سره سروزي در کوم کرا په جای کې دا یو بچګيري سفرونه دی دا اهدافې د غنی د هدفمن سفرونه نه دي فقط تكتیکی سفرونه دي دی دیپلوماری باندې چې څنګه ازهان د عام آرامکه یا آرامي شورت ورک لپار دي چې امریکا لاړه مکمل رادار دوی خاموش سو چې وجدان سپدې کې مکمل مسلکی سرحد دا, دا غلری مکمل شو فرسوله مکمل ټول رادار خاموش وو سفیده پی سی او دا ټول تورې سولي قطن اچي ونه خو دلته تیاری لاړلې سړی راوخېست مړی کې راوخېست سیاسي وخت د شفخانه کې وی کله چې انتقال کړي تحقیق دوام لري خلاص او په لندن ومه درته بختيار صاحب چې صفاتي نظامی د منګ د ستراتیژي د امریکا سره جوړو دا خلاص و او ضرورت د نړیواله ټول نه جمع امریکا جمع افغانستان باید افغانستان باید په تفاوت او پاتینیسی کومنګ په نظامی بخش کې ډیر ضعیفو هېڅ هم نه دلت بیا اډیو پیاده مسلکونو د امریکا د برنی چار وزیر ویل چې د 30 اورستو به موږ ډیر زیات سرمایې گزاري یو خپل پام سیاسي بخش ته واړو امر میا ارز میام دغهو ارز باندې دلته چلته حکومت افغانستان جرچه همیشته انتقاد لاندیدا چې ولې دوی لسکاله موږ عمر ترکه 1900 کړل موږ 1900 کړل ولې هدف امریکا د نړیوال ټونې خپل <سؤال> معلومه هغه اولاد چې پیدا کړي د خپل <سؤال> لمن پیدا کوي خپل لوی خپل خامار سو خپل وچې چې له ی نظریه چې و چې چله خپل و چې چله کې یو لسند سپتمبر کې چلته جذا اورتوبره کړله دا خامره بوتل وو تر بیرته د سر په بوتل کې نه وتل دوی ته ډیر مشکله وو بل اخر هغه چې خپل سره و خو د خپل سره و خو د لاړ و سره استراتیجی د سیاستې استراتیجی د سیاستې کې ضرور دا ده چې حکومت د موږ ځانته ټکانور کې شورا به ځانته ټکانور کې استراتیجی به جوړي کې دوی به په سیاسي استراتیجی کې به اې <سؤال> سي بايت <سؤال> پات نيسي موږ په نيزامي ستراتیژیکو ځایفو موږ یو سمفي بیادلرو فقط تربیه کوی ووزی یو ملتوباک ورکوزی تخلاص موږ ټول ورډم په جیا پات د سیاسي بخش دغه کې اوس اهداف د سیاسي ستراتیژي ده وخت سي سياسي ستراتيجي ويو دلته موږ خپل اقتصادي اهداف، ديزامي اهداف او سياسي اهداف بدله درېګوني مثلث نومه پکې جای ونیسي او د ډاکټرینې ميزامینه نیولې ټول سياسي ډاکټرینې دغه سي استادانو دغه اقتصادي پوهانو دغه اشخاصونه باید عميق استفاده ووسي په هغه شرط باندې چې قطعا تعصب ونیوي تا صوبایو طرف ته کیدی حکومت مې دا پیغام ده خپل امریکایي کرزی ته مې دا, دا پیغام ده چې کرزی سپ په لاس د خدای د څلوختو مشاورینو نه غلطه ماوره د څلورو نفر استادانو د پانتول نه کینوه به طرف انسانانو د کینوه ځان سره ورته ځوکم دغه څلورو استادانو د کینې خپل د انتخاب کی یو فرست ځان ته وچی سترګې د پیټي ګوتې د پیکې ورته احمد د محمود د کلبې د محمود د راسیلته کی د یو څلورو په کمل لار سره راکه او ګور چې دغه ستر ته رسید کنه او ست مګه د جنگ صفه ورو پور مخ په خاطر پیدا کیږي په اختیار سره و اوس منتظر یم چې موږ خپل ځان خپل استوار کو خپل په پخو ځان ودرو او د نړیوال ټوله ن سره من هيز دي یو شریک د سفر ځان قدم په قدم په قدم ځه غیر منکه هغه له وجدان په افغانستان کې حکومت جګړه روانه ده یعنی ګواړو خوونه اي ته جګړه د افغانستان د آزادۍ او آبادۍ لپاره ده کډ په دې دوه ټلو لپاره ځکه په دې فکر یې مچې دا ډیره یو داس جګړه ده چې دوه لاره <سؤال> ته متذریر دي هم هغه قوتونه چې خارج نه رغلي دلته جنگ شلو کړی دي دمه ډیره سختي ضربلندي او ډیر زیات خساره وکړي او ډیر تلفاتي ورکله او هغه مقابل طلب چې دوی نه قدرت واخيست دوی هتا په خپل کور کې آرام او دې سلام یې ژوند یې پرې نه کول د دو دوی نمونه په تللو له ستوکه ورکړه دوی دو په سارو باندې ان نمونه کې کول شو هغه هم چې جنگي دي دی د ډېر تلفات سره او په ډېر مشکلات سره جنگ دا جنگ مخدوم دی oh. دا جنگي خو ويدي مشخصا زموږ په شرف افغانستان ته چې د افغانستان د ځاده او وابل لپاره ده ک پردې نه ګټه خلی زو فکر کوم چې هغه وخت به افغانستان خپل ګټ ته مخ واډوی چې خلیجی قوتونه یې موږ غوړ نووزی او افغانان خپل واک اختیار ته لا سکی ټول انکشافي برنامه خپل جوړی کی او خپل ماهرین ان جنرال په کار واچوي هغه وخت د افغانانو د ګټي دور شرووش او په داس حالت کې چې یم حکومت کې خلیجی او بیگانه قوتونه عام تام صلاحیت او بدون د مسولیت هر څه چې له وغواړي او دوی دلته موجودیت ولري زه فکر کوم چې دبډ ډل افغانانو په نقص احتوان زه فکر کوم ان چې د دولت و سوال مخالفین دغه دولت سره خبره ته حاضر نه دی او رباندې اعتماد نه لري کچې بهرانيان نیوي او دلته حکومت هم شاته لاته ونه لړي ایا هو په دې سره خبر تازه شي کینی او سره به خبر وته زه فکر کوم چې مخالفین خبرو ته آماده او وزیر دي چې نن چې موږ رئیس دي کمشن دي سولې د اعلی شورا په دغه ویل چې مخبل د مخالفینو سره اړیکاتات نیولې او یو څه پيشلو پټونه هغه اشخاص چې سره اړیکاتات نیول شي د په عمومي توګه مجموعه توګه باندې ولی مخالفین هیڅ وخت د خبرو انکار نه کوي په دې خاطر چې په جنگ کې دوی په یګي چې مخفل افغانان تالب کېږي تاسو مخالفین هیڅ وخت انکار نه کوي مګم کوم خبر پانا چې دوی د وایان په نوم باندې راځي دوی هم شرط کړي چې موږ چا سره خبرې نه دي کړې تاسو څنګه پیګي چې دوی هیڅ وخت انکار نه کوي مخفل د سولډاليتي کمیسون د شونګوي او د د ماسلو نو د ماوینو نو د ریسنه دا خبر را وريده ل د تخالفين اماده دي چې مصديخيونه دا شوي حقيقه نمشه رد شي بده او په تابل کې یو کس د مولانا منصور په نوم چې ولسمش کړی تر هغه لهو هغه یو دکاندار په کوټه کې نه د تبلیغات تروس معلومه لده چې دا کوم چې ملاقات کړي وو او په زړه مل کې د موضوع ډیره مهمه دا چې مخالفین خبرته امددي ولی یو شرط لري شرط دغه دی چې به ایت خارج کوتون افغانستان ووځي تورتوچ مخ په شوی چې دله مقابل سره سره یو یو مخکې ته راغله ولسم شرکړزي خبره ویچې ولسم شرکړزي ویل چې مخالفین په دې باندې ټینګار کوي ترټوچ بهرنیان ونه وځي مونږ خبرته نازریګو او بارنیان ویترټوچ په افغانستان کې سولرانیش جګړه ختم نشي مونږ نوزو ولسم شرکړزي ویل ودا سخکار چې دوی دو دواړه سره کوم پروتوکول کړی وي چاغي په دې باندې ټینګار کوي دوی په دې باندې ټینګار کوي ناخريجان د وساغه موقيف کولني دې کوم وختو کې چې د خبره کول چې مونږ نوزو وس خريجان د خپل دوتل ترتیبات نيسي زم متمین نیم چې خرجن ډېر زر زړه د افغانستان اوزي نور دغه جنگ د مهم استراتیجک تړون چې لاسټیکی د افغانستان حکومت سره ده په معنا دی د وګد محل استراتیجک تړون اغه مواد دقیق معلومات نه لرم خو زه فکر کوم چې دا بيوازي دوي اقتصادي کوم کو نه وي دوي بخپل مناسبات ډیپلوماټیک مناسبات وی نه په زميلي هیڅ یو یی جوړوی نور په افغانستان کو نه شته چې د افغانستان د حکومت ترشای او سپورت وی اقتصادي او... یا, یا, سی یا نو پی نور سیاسي سپورت یا ملاتړ اوسه دا چې هر نوو حکومت وی د خلیجی دولتونو همایته ضرورت لري په اقتصادي لهاس په ډیپلوماټیک لهاس په نور په جهانی مسایلو کې همایته ضرورت لري مو د خارجی همایت څخه هیڅ وخت انخاله وې د طالبانو پاکلا وای چې طالبان یو د ریټبان دی ولادت چې واکه بارني نه وځي د طالبانو یو تن په خونه ولی چې دولت ته تسلیم شوې د کندوز والیو هغه په خپل خبرې کې وای چې طالبان تمرسته د پاکستان عربی او د متحده امریکای ناراضي ک دوه د امریکایم رستي اخلي بیا څنګه په دې باندې ټینګار کوي امریکایان د افغانستان ازر ترزر وځي نو, نو اي دا یو سیاست دی یو امکان لري چې باځر خپل ډل ټپل ولید په داخله د هغه مخالفینو کوم نو زه فکر کوم چې واس دی د وخت ر رسیدلې د پاکستان کې یو اصله مستراشي او خریجان د افغانستان اوزي اوس دا خو یو ماغه یو ضرب المثل غونډش شو چې اول چیرګه پیدا شوه دا کاږي اوس ول سول راشي ک اول بهرنیان اوزي کومه ممکن ده نه د بهرنیانو د وتل سره سوله منستره دي هم ځین خلک باريانان... دي ورته چې بهرنیان اوزي دغه حکومت په طالبان و نه مني طالبان به وګړي د طالبان تر شا چ حکومت هیوادونه دي هغه به وګړي صدلته د سیسظام نیو یا په نظام کې څوک نیو چي دي د گاونډي هیوادونه په ځت خلکوي هغه به بیا وګړي چې مستقیمن مستقلی ماغه کسانوي هاي حقاني شبکر عزی دغه حکومت سره خبري کوي زه فکر کوم چې څو وخت امریکایان خریجان دغه وطن لاړ شي ټول هغه مخالفین چې وڅ جنگيږي اب دلته لزيد د دولت سره به خبرته مداکيږي یو او یو سياسي مخاله افغانستان پیاټه او یو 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 م کلو نه التای وځه کابل خارکی یو د قدرت په سالي جنگ و چاغه د بیگانه په دستور او کومنده باندې خاصه د پاکستان په کومنده باندې ولی وس هغه وخ نه دی وس طالبان په چیرته وسی هغه وخ نه دی طالبان چیرته طالبان وس په داخله د افغانستان کې د مختص وینې شوه د اتیا فیصله کوله د طالبان په مولا محمد عمر د طالبانو مشر یاده کوټه شورا چیرته یو هغه چیرته دی ابي تلدا چې د دوی د ځانګوې معلومات واخلي ځابه کوم دا کومه کالت ولې ونه دا په دې باندې بیا څنګه پیږي چې اکثرا Taliban په افغانستان کې دي زه په یوه مچ د دومره حکومت چې دوی لري په دومره سرتاسری افغانستان باندې یعنی دا راځي چې پاکستان کې نشته د دې مشران اتمی بيوي د دې مشران بيوي د دومره وخت چې د ډېر کل د مجاهدين الله ډیران ولته هته د مجاهدين دولت ته جوړ شو دغه په پاکستان کو اوس اساسې پښتنان د هغه لږ 18 تاسو اشاره وکړه چې هغه وخت کې په او یا او هم قانون کې پاکستان ملاتړ کوي یا لاسو هغه یو کړچل ته جگړی راماس شي و سه هم ک طالبان د پاکستان لمحات برخمن فکر نه کوي چې بیا به هغه نه غوړي چې دلته یو آرام او سولې حکومت راماس شي ځکه په دې امید مې چې دوی د یو په خنې ترخې تجربه واستفاده وکړي هغه د خپل سنويست قرار ورنکي او یو هله د یو واقع ده طالبان لاس کلکه جوړه نظام سره په جگړه کوي تاسو مشاره وکړی تواډه خو تلفات ورکړي دي د دې دي خلکونو ډیر خلک مشران وجل شي واخوا خلک وجل شي زارول شي ودی فکر کوم دغه وقدی بلوی زړونو نو باسي دولت به حکومت سره کېني طالبان د دین نظام سره په جګړه کوي د طالبان د خریجان موجودیت سره په جګړه کوي زه فکر کوم چې هر وخت خریجان ووته دا نظام شته د خریجان یا بهرنیانو لاټر نه برخه مند نه هر وخت خریجان ووته طالبان بریا خپل اغنان پغې کوونې سي ومې د چپاین دک کوم جورجان جال ک طالبانو ورسته پختنې کلن ځواب راکړي ک طالبانو خبرې کولې دوه ډالو سره استاد رباني حکومت څو ځلې هغه ته ودان چې څو پاغواخ کیږي خبر تازه نه شې مانل ته استاد رباني په وښکوه حالت حکومت موجود نو مختصولی د چپ پپ په کټنګ کې یو حکومت په خیرخانه کې بل حکومت په پارک کې بل حکومت په دغه کابل ښار کې یو سرتسری حکومت نه دلود هر کمانډان هر پټک دلود هر جنگ سلاري ځانته نظامی فوجونه دلود دیو د بل په سر به حواله کولې سلام مرګونه وجوند بيخي د افغانستان خلک حتی پوسټل رسدلو دینه د افغانستان خلکو د تقاضا چې یو قوت راشي هر څوک چې وي چې د غبلاونه مخلاص کی همغه و چې طالبان راولاند وسو دغه نن څه نه دی دا څه نه پغه ورکوله خبرېونه کړي کوم ادارې چلته موجوده وي حکومت کې وي حاکم وي په ډاله کې خپله حکومت نه ندو له حاکمیت نه ندو هرڅوک چې موږ ډغه ډلې وایي خدودي پلاس کې قدرت خدودي وو ولسمشره یو تو کولته ولسمشره خو خدوغه هغه ولسمشره و چې دوی په هیڅ قیمته اړ جانب مقابل نه منل و ځېته غوړه حتی دوی اول غوړه و څه څنګه مانی ما کاسپیا و اسو هغه ناندی دالثا دغه څنګه افغانان او غنات کي خو ودلونه درغه له دغه وجدان افغان خو ما افغان شو تاسو ته اشاره وکړه اوس دغه وخت کې دانتخابات له لالهبه یو سياسي پروسه ته داخل شي او امید دی چې پاینده کې یو سهي حکومت جوړ شي دلته مننه کومه مهرباني هغه له خو سې څومره معافی کي از دې سره چې ګوګه کبارنيانو وزي طالبان ورای شي دغه نظام یا حکومت سره خبره تکی نور په جګړه پای ته ورسیږي زخه اول د وجدان سره سپیوشن باندې موافقه نشوکه کونکي وه کاند طالبان یوخه طرفداري کوي او یوخه سپورت هم ور کوي په دې کې شاک نشي ځکه فکر کوم د سولې شورا کچې د وجدان سره وغه گی داوم یوخه خبره وي شاور د سره یو غوکی زکه چې په باز شانه دی وایي پات کان او ورکي خو زه فکر کوم چې په براښ په لامل موضوع باندې اداره چې ایا طالبان چې په افغانستان کې واکونمو دوی د بهرنۍ سپورتي سره نو سپورت سر او پاکستانا سپورتو سره او دا چې وایي چې افغانستان ته نجات ورکړو زه حیران پدې باندې پنځه افغانستان ته طالبانو د چی شي نجات ورکړو یعنی چی شي چې د دې افغانستان خلک ورته خوشاله طالبان رغل نموک آرام شو د طالبانو په وخت تاسو ګوره نه کارو نه وظیفه و نه اقتصاد و نه نه په مکتب نه, نه تعلیم نه علم نه دنیا سره اړتیا د شنو شوی طالبانو په وحک امنیت وو وخت چې بلارزم د خبر راک په یو ټلویزیون کې د خبر راک مال په ماګریانه کې یو بلاک چې پنج سو کورو پکې کې لاص په خلک پکې هغه خلکو چیز چیرل تلاینش ول څلوي نه نو نج په یو په یو بلاک کې څلوي کور خلې وي نو خامخا په امنیت وي په پچاره یې پښتونسان که په 2 بجې نماز بخین یو ټاكسي او لاس نفر ورته ولاړی د خلک چیرته دی ا عین خلک د امنیت واځي شهر ته امنیت څه که څوک نشته او فقط سړته نیولای دی ا ټول خلک ته وای چې د مسجد په لوري شي طرف ته روان وي اې د افغانان څنګه رېګيمنډم د مسخو په هر مسلمان فرضې پنځه وخته ولدي په شان څنګه خو نور شائن هم فرضې چې خلک کار وکي خلک خپل اولاد مکتب ته وليږي خلک د دې د بیارغون کارونو شروع وکي خلک مساب دنیا سره په همکاري وکسي امپورټ او صادرات او واردات په یو څه باید وي ظاهران د تطاتم ژوند صاحب چې ولې پاسویج طالبان افغانستان ته نجات ورکړو دا خوارې د اماره لپاره عجيبه دوه یا ما کچيره تاسو داسه وایي چې خارجيان چې د افغانستان نووسي طالبان دراشي سعیده اما پوکوم استراتیجی باندي پوکوم بنیاډ باندي چی شي دوی تر اوسه وران دیس کړی دی د افغانستان خوخاره او غلیب ولسته چې کچيره امریکایان نوزي تاسو به د افغانستان دولت نه منئ ځکه موږ تاسو به تر استراتیجی لرو تروسه یو ویان <تصالح> تروسه یو د طالب یو وګړی تروسه د طالب یو لوړپورې چارواک تروسه ازر شو نه دی پدې خنکې کې چې د غرب سرناسه یي او فقدي یوه ناری وے چې خارجي د وځي خارجي خو دې پر او باسيستد غلا د پر بیا بیا مولا تړیل ده تا د افغانستان د تبعید پر بیا مولا تړیل ده تا د افغانستان د پېښارف د معرفت چې هر شی چې چې په دین اسلام کې یې مخالفت ورته ولاړې چې ده د شان بند شي ما پاقیده د افغانستان خلک به هیڅ و حاضر نشي چې چې په ډېرې شرایطو طالبان ته دی مثال دی سر کې دي طالب تک چیرې مخ لا وای کويو ورته وایي چې راځي د غرور په صفت راځي راځي خاير دي قانون کې دو با شي د نمنې شایدي یو لوی جړګاب راغور په قان اساسي کې یو تغییر راولو ولی دا ش نشي کېدای چې موږ وخت طالبان ته پیګدو طالبان ته په هغه وخت کې وخت مو پیګدو چې چې دوی به تر یو کار وکړي د امریکانه کې یو ضرب ملصله زې به تاسو ته وایي باید در باندې وایي چې دون کرېډيسايز انلس يو دو بهتر ولی په بل باندې اعتراض منېسه تر څو چې هغه کار ته بهترونه کې طالب کې بهتره کول شي یو خاص ستراتیژي را دي شي دا چې ولی نن سبا اوباما وایه چې دوی سره خبرې تر کې ویه د 10 مايل رچوله كواليوبا... دلته یو مشکل ده په امریکا کې دوا کال دواې دي دوا کالات زیات بخشو انتخابات به تر رواندي اوباما د امریکایي خلکو سره دغه تعاوت وسپارلو چې زه په <applause> د ইরাق نه او زه په د افغانستان عسكر را وسم د پر خپل پرزیدنسي خپل لرې راسل دي جمهورري ډېر محمد چې دا باید بیرته د دي ديموکرات ګوند مشر وي او د ولسواکي بیرته لاس ته واخلي او پرسمه کې په امریکا کې بهران دي اقتصادي ده هغه فشارونه دي پورې پاک بهران دي اقتصادي ده دغه روانه ده حتی بل اخر پاکستان ته د چورې د پاکستان سره مثال دی مجبور دي کار وکړي ځکه تاسو فکر کوئ یو کمپاین کوي ځان ته په دې خبرو باندې اوباما او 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 بلې اوباما او مجبور دی زکچګور هغه خو هم خپل وادي کړی دی د امریکایي د خلکو سره اوس که ما پوښتنه ترشه هغه له خوسته چې آیا امکان لري چې بارنيان او زیدغه حکومت او طالبان سره په ګډ کینی او غات چې وجدان څه ویل چې انتخاباته کې د نوکړي دا د افغانان قانوني اساسي بالکل دا حق ورکرا دی چې هر وګړی کولی شي ځان کاندي کچېره ډیر خسباله کچېره دا سی وی چې ملامر وای چې زه به تر هم د افغانان عزت او خلکو عزت به تر هم به تر هم دی امریکانه د راکر راشي ځان د کاندید کی ولاس کچېره په د پسی ودرېدو او اساسې مشکل فکر نه کوي چې موږ دغه وي چې دغه اساسي قانون تعدیل شي د افغانان حکومت وي چې دغه قانون مننه اول جنجال خو فکر نه کوي چې موږ دلته پیدا یم ما پاقېدا کچیر اول د ما ځنه وایم ګور د قانون اساسي په پلي کولو کې به نقصان وي ول د قانون اساسي په خپل غا کې زیدو ډیر واضح قانون ده طالبانو د ریس نه ده نه د ریس ده ولې کچيري داسي وي چې قانون منل شرطي ځکه چې دغه منل شو دی به دغه قانون خو را د خالی کړی صاحب نه چوکړای د افغانان شورا راغل دوه جرګه پک کاين असता په واخت کې ور نه دی امریکایي فشار او په واخت کې نو ور دی والي صاحبانو فشار او لکه د اوس مثال د نور جرګې چ راغلي مشورتي چې والي صاحب نه فرق وکاو وزیر صاحب غوول په واخت کې تاسو باور وکي چې زه په خوښ کې موجودم چې د خلک راغلل چې ولک چې د لوی جرګې لپاره نفر ټاکي دغه موک ټول کله ورغلیو فقر <applause> کوم ته تخیل څه موشتوم دلته کنه و تاسو مو پدې راکې اساسې کان چې د دوه جرګه ولی وړ دغه شای یعنی د واقع په وخت کې فشار دی غن نو د دولت نه نو خلک په هزار تکه هغه شو انتخاب شو قانون کې قاپ شي مغیر راوړ په دې خومارځو کوم مشکل نه لري ډېر من نکومه خارل ته <applause> ته خل یو بل اواز چ دی غواکي ويلکي چي پولیس مې شرکردي د کابينه پاتي وزيران چ زندولي د ولس چلګي تنه معرفي کوي زين وکیلانو په دې باور دي چ غواکي یوشم طالبانو ته په څو کې ورکلشي یا ځای ورکلشي په دې کابينه کې نو دوه د پدې شخه بریدي کېږي چې یې نه وي د منځ ته نه سم کولای خو زه یو مهمه موضوع مند غواړم ته سره وکم اغاده چې وجدان صاحب د دې رضونی وو خوشتي صاحب د رضونی وو زيو حقیقت وایم ما خپل نظربنده اغاده چې کچری امریکا او کانګرس په امریکې په حکومت باندې فشار راول چې په افغانستان کې د امریکای ملي ګټه په خطر کې دی خپل پوزن وباسه د نن سهار د کانګریس او د جمهوریت غختونکو او دیموکراتانو دواړو په غو باندې فشار ور پوباما باندې چې په لیبیا کې چې څه مداخله کوي مشروعیت متوخه یادا چې په افغانستان نه زړه ځل خو یې باسي هر ټو خپل د خپل ملي ګټو لپاره ماسبل دي کله سفارس کا چې امریکا خپل اسکر او بسل اې د نن سودنه وی کال ناکامه تجربه به بیا تکرار نشي دا تاسو بشپشته طالبان حق جواز دروسته زموږ لپاره هم او د دې ملت لپاره هم سوال دا چې په دې وطن کې یوازې امریکا یو طالب نه ده امریکا یې خارجي ده هغه باندې خبرو ووځي اساسي خبر هم دا هغه کسان چې پاتې کېدلته خبره ده دقیق خبر دا دا هغه غلطي چې په 1992 کال کې تکرار شوی ده د شوروي اتحاد له هغه وروسته شمالي ترلواد راغله هرڅه یې غصب کړ ته قدرت پر باندې جونګون او په هر کوڅه کې حکومت او امریکایان هغه غلطي په بنکه وکړل چې یو جانب حکومت جوړ کو هغه چاته حکومت وسپارل چې هغه خلکو استیفراق کړیو حکومت هغه کسان راغړې ټول جنسلارای د ټول هیرینو په مافیا باندې ټول خلک دي څلور څو کس دي ټول غلدا ټول څلور څو خټجان غل حکومت ټول دي وسره سوال دا ده اصلي خبره دا ده 전문대셔 نوغول اوچ امریکا څنګه چې ویژه طالب دراسي دلته طالب افغان ده زړه طالب حمایت کوم نه افغان پیسې ولې دا جنده حمایت نه کوم زړه حزب اسلامی حمایت کوم ولې دا جنده حمایت نه کوم و خبر ادا چی د ما وطن کې وایي جنگ قاتشي پردای جنگ د افغانستان خبر کې وایي نه رغلو کله اساسي قانون دا اساس قانون چې جوړ ده د خې خرابې مخ مګای تپبيق ولې دا د قانون تپبيق شوی نه ده تاسو ګورئ د افغانستان 57200 افغاني د زور کډور پاکستان کډور سماعلې اړیکه هم موږ په پلو قدرت دومره ډیر ده نه دا مسنوئی قدرت ده ایا دا اونۍ امنیت شته ټول مسنوئی د امریکای نه امنیت نه سوال دا <سؤال> ده چې موږ امریکایانو څوالو امریکایان د ترجمانانو په اسټبه نخل ځان پوکې یا د رسنوی له لارې ځان پوکې د استخباراتو دغه ټول لارې غلطې دي کله امریکایان وایلی چې ځان غلط کی نور په دې بازار کې نه نيوسی دا لارې د پسيټ پرواندي او څنګه وراله خلاره داته چې امریکایان له ملت سره مخه خل... دان مخامخ کی اوس خاغه ته تاخیل فکر نکوي چې د امریکا ستراتیجی پالیسی په افغانستان پړه نور وازې شي امریکا و چې 2014 کال کې مون خپل په زور افغانستانه واسو د افغانستان حکومت حمایت کوو د سولې شورا ملاتړ کوو طالبان ته چانس نشته چې اوس خبرو تکینی او ورو ورو تقریبا په دوي کالونو کې تغه مساله حل کړی د جګړه پای ته رسیدي دا ډیر خبره ده امام نور زاده چې دا حکومت یوازې د طالب اول دی امریکا نه ده دا د ملت هغه دا چې یوازې امریکا او طالب به د دې ملت سره مشامله وونکی دلتا وایز لوی جرګه راځي موږ ل امریکا نه څوړو موږ ل امریکا نه دا وړو هغه غلطی په بنګه کړې دې بیا متکرار وا تر اوسه پور امریکا و نه سپار کړی دې بن هغه غلطی دې بیا سم کی سای کی خا دا و چې د امه طالب د حزب اسلامی په ګډون د ټولو په ګډون موږ و ساس قانون جوړ کړی و او بلخه د انتخاباته وتل <سؤال> لوی <سؤال> خدای دی وکی هرڅوک هم افسيو د اساسي قانون کې به کوم ماده <متحدث> 63 ولري چې طالبان <سؤال> او په غټنی وی یا د اسلامي په غټنی وی هم یو شیبل چیز د اسلامي خو یو تر هوډ اندکړ وي او تر هیروډ بدلته چې تفغانستان حکومت ته وډ اندکړ او چې مونږ دغه تر هلمي خو واړو خبري کول چې پاک انتخابات او ماقت حکومت 15 پک مدید لودي هم د طالبان لوخ حکومت تر هم نشته فقط یو د ریز دې بس خلاص اول خبر را داد چې امریکن ته چای اجازه ورکړ د شتلاس کله افغانستان کې پاتې شي طالب طالب افغان دی اغه چال ول دی دی یاندا نه وایست د امنيت شورا صح حق لري چې دی دیوې دیوې و دې ملي حکومت پرځید باندې خپل سر باندې پریکل کوي او بل خلک نه او موږ دې نه او دې غړي وات نه کړل تا خبر ادا د پرون دل ته ورثه تړون ما ته خوړله نن ناتو لکه مخکیس د جنرال سويلي ناتو واخې نه ما ته خوړله امریکا یې چا وروه کتل ویل چې موږ په افغانستان کې لایوازي پرندو او د شوروي تاه لوطو نورو سره ښکته دا تکرار نکړو دا خبره ده اوس کې چیرې دا نغواړي نو د یو جانب لوی جرګه به جوړه نشي فکر کوی دا استراتیجیک تړون چورته ایدا به دومره وړه خبره نه شي د افغانستان حکومت ترلوه جرګه جوړي استراتیجیک تړون نه ما ته دوه خبرې زه ان ترځي اول دا چې ناتو نغواړي چې په باندی دشکست ټاپه ولګيږي کچې په دې باندې دشکست ټاپه او امریکا اوس ناکام یا وسامہ بن لادن اوه جل هدف ته ورسیده نه دا ډیره ورخه خبره ده ورن رابرګیت پبلجیم چې وایلی چې په ناتو کې د تصندو دستهګرغه لده ځینې د ناتو غړي هوادونه امتیاز اخلي اما عسكر نه په افغانستان کې لوې بار د جګړې امریکای په غاړه د پوګول باندې نه ده ناتو د تصولو رابرڅه تاسو وادونه د ناتو یو وادونه چې ولکي ګلته پنځه اشپکس عسكر لري ومني په لست کې ده بالکل چې ناتو دغه د امریکای جو وزیر دفاع عاني خبره کوي چې د ريب څولور وسارف زور کوم او ګټه تیک هي ووس خبر اده ک په افغانستان کې ناتو نا کامه سو ناتو نو نه ست وجود نه لدی د ديل فارست ناتو م تراشې نسي باید د اوغد مهالو ستراتيژیکو تړونن پونم دې به وي چې شي وي لک عینن لک روسانو زی جنو تړون امزا ک دي غو رنا کحتواس کول ماسا <مت> اغه تړون بده وی لک جنيو تړون چو نه خو خیر فرق بولي ول خبر داد یو چ جوابان حساب یو پیغام ز امریکانو تور کول غالم هغه دادا خاغه چ په روند روسان ول وتل نو ورسته شمالي تلواله دي دي شرایطو ديزان به حق ګټ کار اخيس او بي سباتي راغه جواز شمالي تلواله بنو ټول تنظيمونو پکې دخيل ناه خوش شمالي څولر حوزه کې کابل حقوقي بنيو امنيت شورای کې فیصله وصول چې څوک بنزامي ډل کابل ته نه دخيل خو جګړه کې به ټول لاسترلودو تقریبا اکثر تنظيمونو دخو تاريخ پرونه تاريخ د تخم د اغه دوه نه ته بلې دوبته لې دا قطعاتي قابل خرته داخلس ول و اوس خبر نه درا ما ما خبر دا دا چې من ما امریکایانو ناتو نه وایل چې په لږنه عملی نه کړي و جدي له پارتي برتاه کارونه سي خلک مهاجر نسي مم. باید د کاروسی چې هغه غلطي دوبره وکت نه من نه کو جنرال څه فکر کوي کچېره طالبان په اوس وخت کې خبرې و نه کړي د افغانستان حکومت سره او دپیل خوانه دیم په دې دی باور چې ناټو ګواکې په افغانستان کې شکست خوڑلې ده آیا د ناټو شکست یا ناکامي د دغه نظام ده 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 و و غب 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 او دغه حکومت ناکامي نه ده به تر څپډیر خبرو ته اشاره اصول او وصحبه په وسو جناب والی سیف خرمش مکمل واضح خبر وکړ چې دا په غوغه په نظام اجازه نه ورکوم چې یو څو ټیکې دي چې مخکې لدې تاسو جواب درکمه په اختیار سه باید اشاره وکم یو څه چې جناب استادم او ویله دې په ټینګ باندې په باندې ولر د څې طالب افغان د ز دغهبانې یو څړ نیوکا کوم چې طالب تعریف ته تر اوسه ز غومان کوم چې هیڅ چا ته معلوم نه ده هیڅ چا ته معلوم نه ده دا ولسم چې په دې باور نه چې دا جګړه د طالبانو لخوا نه کیږي کومه مال په دنیا ده دنیا ده ز درته هم چې د ویبره مسارف ته طالب ثنا د موټرسایکل د 5 لټر ټیل یو نیو میلیون ډالر د دې چلي سیر ساته مسرفت ده دا د دې د پلان چني د تلوچې لري دي ا دې د پلان فابریکا د مہیوماتو د مرمۍ چرت ده طالب چې وز ټول افغانان وزني چرت انتیاار سوی د چافغان نه دمړ چرت انتیاار سوی د یتیم نه پاتې چرت انتیاار سوی د خزانه د کندسوي کم خارجي پکې مرڅوي ده د خارجي پروموټر کې طالب راځي انفجار ور کوي ځانته پسبین بولا کې عبدالرزاق کمانډان سر دي د کندار په خپل زوبانه طرف وک ول بیا هم ز شاله چې طالب افغان کا طالب تعریف سدا سې یو لونګیلری واسکټرې یو چپلېلری دا په دې معلومه چې ټول پښتانه طالبان دي او ټول چې دي ټول راوخلې را ټول توري وباسي ستاسو هیڅ څوک نه ويسته طالب تعریف کوي وره سي طالب څوک ده یي طالب پڅان کې عربستان دي طالب پڅان کې پنجابایسته دي د طالب پڅان کې خپل امریکا ای مسلمانسته دي د طالب پڅان کې چینای مسلمانسته دي د طالب پڅان کې ازبکستان دي تورکمنستان دي خپل تاجکستان ایسته دي طالب یو افغان ډیر ورډوکه یو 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 موټره کورسرای اغه ولې مان نه منی د قانون مشکل استاد دروست پاجورته باندې مونږ نه ویل اغه دا قانون لري زه قانوني اساسي د دنیا نه منم به تمدن انسان نه زه قطعا نه ما, ما قانوني اساسي په خپل دغه کې قران دی قران د ما کتاب ده د ما ایمان په باندې راوړی دی زه قران سره هیڅ مشکل نه لرم زنه تفسیر سره مشکل لرم زه ته غلط تفسیر کوي ته نه قانوني اساسي چې جوړيږي په اختیار سره دي یو ده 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 جامع دي اجتماعي د ټولنې د غلطه د نظر او ستاسو تعریف کوم د جامع دي نظم او د جامع د ټولنې د نظام په خاطر باندې جوړيږي اساسي قانون دی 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 چوکات په خاطر باندې جوړيږي اول دا ته هغه مسره نه مني چې قانوني اساسي قط نه منم دی ما قانوني اساسي قران دا بل څوک ورته وای دی دیو خلی لا سپیکرونه دي په اختیار سره ميكروفون بل چیرته یې خا دا بل شه درته هم چې بل د ام زوم ای دواره مچ من, من سر غلط فاهمی و نسی د امریکا فعلاً په کانګریس کې او په خپل ایالات متحده امریکا کې د ازبی جمهوریت خوحانو او د دی دیموکراتانو د دی ګوند دا یو څول جنگ, جنگ مابین کې ولیدلای دا چې سبا انتخاباته خوځي ز په دې باندې ډیر ما ته ویره پیدا شوې ده چې د دې ساړه جنگ مابین کې ما ته خدای ته بر پلاس لرونکی چې ځیخ پلي په کې قتنه کړم دغه سره دغه اڑ خمانه ننواتله دغه سره دغه په تسیلان نه ننواتله بلالم در په ستاس پیګو کارم پیګه کوم تا ودونم چې نړيوال ټولن ته کړی دي هغه په افغانستان کې وایي زه خپل زهئفي نه قبله چا هميشه په بل چا باندې اچوم زه زهئفم په وله بل چا حکومت زهئف نه وک طالب دغه نه زهئف طالب ادرس ورنه کوي 25000 نفر دي یو له کوم دسر نفر څنګه په څنګه نور تقات سيوي دي ځخه خپل ځایېفه ایمه حکومت ځایفه ده د ما نظام ته په ځایف سره قتل سوي دي ایمه نظام ته توجه نه کوي دلته کتنځيمي سره ده توجه ته نه ده سوي خپل جبته تنظیم ته توجه نه کوي خپل جپته توجه کی کدی د هیڅ ساره ورغله ده لیدر ده رهبر ده خپل هیڅ ته توجه نکي خپل جپته توجه کړی ده کدی اجتماعي ټولنه ورغله ده غنه ورغله ده ټول هغه صرف خپل جپته توجه کړی ده نه دي سیوي ته ماته دي اجتماعي ټولنه نه د خپل وطن نه دي ديوي ټولنه د افغانستان چې جوړ سوې پیدا سوې او په دې وطن باندې جوړ سوې په دې یتیم باندې په دې کند باندې جوړ سوې دي او وې چې ماته ده له څو نفر ټولنه جوړ کړی ده خیراله وایم او په دې کې دغه طرحه لرم چا طرحه ور کړی مرحبا یوکا دا لس کاله سوچه دای په کجې ویگانو باندې زی او د خپل, مداری خپل ش... ب... و و حکومت مداریتوب خپل اچول په د 10 میلیونه نفوس باندې بختيار صاحب په 10 میلیونه نفوس باندې ضرور څو نفر حکومت کیدغه واس نو ولمن کې دوغه توان نسته چې کارو کې سر نوښته د دا والد سره څنک نه ست چې امنیت راوستي د سر نوښته ولې راغلم د دې ته چې منګه هميشه ډېر نږدې خپل دیدگاونه هغه کې لري کې غوښتل بل وګورم چې نړیوال ټونه زه په دې باندې اعتراف کوم زه د اوستا سره معافی کوم چې دوی تاکتیکی حرکتونه په لار باندې چولې دي ولې منګه د دوی د تاکتیکی حرکتونو ته اغه ستراتیژي کې نه دي اما تاکتیکی هدفونه کې باید منګه خپل ستراتیژي هدفونه خورته ونه غرو او ته جاي خورکو دا و سوګور چې زه او ته په څو ټوټو تاکتیکو کې یو آی نه لکه د ایران او د ګونی حزب او د پاکستان ووګونی حزب وګور څه دې ته په نومونه خپل څوک به ډاریږي و ټول ټول شپنه څوک ډاریږي حالوي نه وي زه په ډاګه وایم او مردانواری وایم اشرف غنی یو ډیر قوی پوزيشن دی د حکومت سره یې مسلوف کړی دی و ګور ته د خپل حرکتو کېته دا څلچکړې ده ته ما اپوزیشن نه لارې باندې په دغې انتخاباتو کې ودری د وایم نفر سوی دریم نفر سوی اپوزیشن بده جوړ کړه او, او د جامی جانی سربېره نړیواله ټولن سربېره وګپوګ ورکړه او ګوره خلل زاد درې د فراغې برته لار ځان کاندید کبل او کبل کېدل سبسني او غوند ترغه لوي خلک د ځان را ټول کړي او اپوزیشن سوی ولدي و نه کړل وړه یو مملکت کې څه مملکت یو هغه دغه رقم و مملکتی او اپوزیشن و نه لری او ګوره چې جلالی درې د فراغې کمپاین ترخه کې ورته وکړي چې سبا مونږ رائے گیری ته تللو له میدان او وینې ټلیفون خو خدای پامانی وخت وای زلانم دفترونه نحله کډالاري مصرف کړو و ان چې وای ورې تاسو له دې تلو زونه دي ووري مجددی سی وو چې جکسو کېناسته علم او یو روحاني کورنوي ولې جګنسو ولې اپوزیشن نشي دغه نخوال د چولې د ولې ونقدرې وای خو چې په دوره کې یو کمیسون کې مصروف ک هغه ما شغه دو څلور باندې ګردان ته خوشاله شو همدغه چې امثال سا هم په درتو مچ څو همدغه دکی دغه هغه خبرې دیاه تاکتیکی افکار د چ سفیر د پاکستان په پا باندې مصروف شوی دا هغه الته مصروف کړی هغه الته مصروف کړی الته مصروف کړی لست کاله سوچ ما کې دغه نتاوان پیدا نو څو قلقلا کوم میشاتم ناس ولې ما, ما تاوان د لست نفر پیدا نو کې اپوزیشن مې یو حکومت بيدون یا اپوزيشن سره رقم کیږي خارجي قوتونه یو شذرتون په اختیار سره خارجي خارجي قوتونه نه بیا و امڅنه شالغه م بصره غليونه چلوپسي هغه خپل استراتیجي بصره غلي دي که درتون یو لسم د سپټمبر یو د ۱۷ را سره وې منه د په مرور د زمان درته ثابت وريږي تر رقم یو توتيو یو د ۱۷ خارجي قوتونه چې راغلي دي خپل اهداف په سره لري دي ستراتيژيک اهداف لري دي منطقي سره اهداف لري اما متاسفانه چې ما ځانونه پیژاند غویا مثلث راغیلته دغه مثلث د خارجي ټولنه نه راغی چې انګلستان اروپאי ټولنه امریکا راغله دلته یو مثلث بل ماته وزيګاو دغه مثلث ماته ملي مشکل پیدا کوي و ځوله کې بل زول کې د مثلث منطقي مشکل ماته پیدا کړ بل زول کې جهانی او بین مللي مشکل ماته پیدا کړ اما متاسفانه چې د مها حکومت دومره ضعیفو زو دومره ضعیفو چې ما دي دی او دغه حرکتونه دي تګ کی هرکتهونه خپل استراتیجی جنرال سی یو خپل لرم کې یا خلاندته باندې پښتنه یو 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 نقطه درته وایم چې غلط فہمی کوي چې همیشه وایي چې خارېجان دغه درې شې موږ همیشه یو جایکو ویتانس هغه په دې مفهوم <مش> <مش> ده چې یو خارجي کومکونه دی یو دوایم دی خارېجان او او درېم دغه کې دی خارېجان او اډی دی دا درې شې یو کې باید همیشه تفکیک کوئ چې دا د خارېجان کومکونه یو شې دی او اوستوجنه بلمنالری او اډی بیا بلمنالدی من همیشه پام دغه کې نه پیږم همیشه وای چې بس خارجان د ووزی وروره خارجان چې ووزی یو پلیټفورم لاندوزی امه حکومت کډه خدای دغه توان ورکړي چې پلیټفورم د افغاني منافع چې تر اوسه پورې ملی منافع ماته تشریسی وینې دي تعریف شوی نه ده ملی منافع هټ ټوکن یې تعریفول ملی منافع دلته وست لپاره دي چې دونیم کله د رئیس جمهوریت تر اوسه شوړ ملی د خپل لاړلیک نه دی ویلې کابینه بشپړنه ده بل انځدې ایمه ملي منافع خارجی سیاست کې غوټه سوید برادیتي ځایو نظامي ما د حقوق شاګردمه او زه په دې باندې خپګم قانون ما زم کړی ده ته تر څو پوري د ایمان ناتکمیله باز خلک وایي ما د سیاسي نموچې منافي مليمه کومه منافي مليته کوم منافي مليمه ته تر څو منافي مليته تعریف کړی سياسي خارجي سياسات کې اته خارجي سياسات نشته د جمهوریت دغه توانه پیدا کړي چې شورا مليت تلرسي ال تخپل د خپل کړن لاروي چې ورور زه دغه اهداف پیدا کوم بهره منکم ساس ټولنه په دې باس کې ګډون وکړم دهقدر من دوستان زموږ سره خبرونه په اندیزه پاتره سيګي تربيات الله په امان